ناهید هم په 12 کلنۍ کې غشي ویشتل او په یاغي اسونو سپرېدل زده کړل. په لیک او لوست کې هم طلحه د دوی ذهانت ته حیران و. د راجه سره د ابوالحسن اړیکې ډېرې ښې وې. د راجه میرمن ملکه د سلما سویلۍ وه. هغې په اونۍ کې 1-2 ځله خامخا ګاډۍ ورستوله او مور او لور به یې شاهي ماڼۍ ته ورغوښتل. شهزادګۍ له ناهید سره دومره روږدې شوې وه چې کله کله به پخپله هم د ابوالحسن کور ته ورغله. شهزاده له خالد نه 4 کاله مشر خو بیا هم هغه ته په هر څه کې خالد یو نمونه ځوان او د هغه تقلید به یې کاوه. یوه ورځ دلیپ سنګ راجه ته د خالد جنگي مهارتونو او کمالونو ستاینه وکړه. راجه وپوښتل آیا هغه به زموږ د شهزاده مقابله وکړی شي؟ دلیپ سنګ وویل عزتمنده پادشاه، زموږ شهزاده په نازونو کې لوی شوی او هغه د یو مجاهد او سپایي زوی دی. راجه وویل خو هغه لا وړوکی دی. دلیپ سنګ ورزیاته کړه پادشاه صاحب، که عربي میندو په وړکتوب کې خپل زامن داسې نه وای روزلي، اوس به دوی نیمه دنیا نه و فتح کړې. ما اورېدلی دي چې عربي میندې په 14 کلنۍ خپل زامن جګړې ته لیږي. راجه پوښتنه وکړه خالد څو کلن دی؟ ښایي 12 کلن به وي. آخر په هغو ماشومانو کې څه ښېګڼه ده چې زموږ په بچیانو کې نشته؟ دلیپ سنګ ورزیاته کړه پادشاه صاحب، که بده نه منې نو یو عرض وکړم. راجه وویل هو ووایه. دلیپ سنګ زیاته کړه زموږ او دوی ترمنځ یو ژور توپیر شته. موږ بې شمېره خدایان منو، پر دې علاوه له هر هغه ځواک نه چې موږ وویریږو هغه هم خدای منو. مثلا که زموږ په لاره کې کوم لوی کمر مخې ته راشي نو موږ د خپل ځواک او حوصلې له ازمویلو ډډه کوو او هغه هم خپل خدای منو او عبادت یې کوو. خو هغوی یوازې یو خدای مني او له هغه پرته د نړۍ د لوی نه لوی طاقت پر وړاندې هم سرټیټي ګناه بولي. همدارنګه دوی په دې عقیده دي چې انسان مړ شي فنا کیږي نه، بلکې له مرګ وروسته د هغه بل ژوند پیل کیږي. ابوالحسن یوه ورځ ما ته وویل چې د دوی د لښکرو مشهور قوماندان حضرت خالد بن ولید چې د شام په لور حمله وکړه، د شام والی ورته ولیکل چې ته له غره سره جنګوي، ستا د 40,000 پوځ په مقابل کې له ما سره 2.5 لکه داسې پوځ دی چې په ښو وسلو سنبال دی. حضرت خالد په ځواب کې ورته ولیکل ما ته ستا د زور او پوځي توان معلومات شته، خو ستا له پوځ سره چې څومره د ژوندي اوسېدو هیله ده تر هغې زیاته زما د پوځ له مرګ سره مینه ده. راجه وپوښتل دلیپ څنګه؟ زه غواړم چې د شهزاده پوځي روزنه ابوالحسن ته وسپارم. تل هغه سره ووینه، که هغه دغه خدمت ومني نو زه به یې ښه تنخواه ورکړم. دلیپ سنګ چې ابوالحسن ته خبره وکړه هغه په خوښۍ دغه خدمت قبول کړ، خو د تنخواه له اخیستلو نه انکار وکړ. له 2 کالو روزنې وروسته ابوالحسن راجا ته وویل نور ستا زوی په جنگي مهارتونو کې د دې هېواد د ښو ځوانانو مقابله کولی شي. راجا وویل آیا زما زوی په غشو ویشتلو او ځغلولو کې د خالد سیالي کولی شي؟ ابوالحسن ځواب ورکړ خالد په داسې عمر کې ځغلول او غشي ویشتل زده کول چې شهزاده له نانځکو سره لوبې کولې. هغه په داسې عمر کې د اس په شا سپرېدل زده کړي چې شهزاده به د غلامانو په اوږو سپورو. خالد فطرتاً یو عسکر او پوځي دی، ستاسو زوی بیا فطرتاً یو شهزاده. راجه بیا وپوښتل زما زوی په تور وهلو کې څنګه دی؟ هغه په عمر کې تر خالد مشر دی، مټې هم تر هغه مضبوطې دي. ما د دواړو مقابله نه ده لیدلې، خو زما په ګمان شهزاده تر خالد توره ښه څرخولی شي. راجه خپل زوی راوغوښت، ترې ویې پوښتل شهزاده ته د خپل استاذ له زوی سره په توره چلولو کې سیالۍ ته تیار یې؟ شهزاده ځواب ورکړ نه پلار جانه، هغه زما کشر ورور دی، که زه مات شم نو وبه شرمیږم او که هغه مات کړم هم زه پرې شرمیږم. د ابوالحسن د واده 13 کاله تیر شوي وو. خالد 14 کلن او ناهید 14 کلنه شوې وه. د ولید د خلافت په پیلېدو سره مسلمانانو نوي بریالیتوبونه پیل کړل. یوه ورځ د سیندي سوداګرو کښتۍ راغلې، له هغوی سره د عمان یو عیسوی هم و. د سند سوداګرو د جزیرې عربو ته په ترکستان او شمالي افریقا کې د مسلمانانو د پرمختګونو کیسې وکړې. نوموړي عیسوي د هغوی ټولې خبرې تایید کړې. ابوالحسن او د ده څو ملګري د حج لپاره تیار وو. اوس له دوی سره په حج برسیره په جهاد کې د ګډون مینه او جذبه هم ملګرې شوه. راجه له بهر نه د راغلي سوداګرو له خولې د اسلامي خلافت د فتحو کیسې ډېرې په مینه واورېدې. د مسلمانانو د نویو صوبو په اورېدو یې ابوالحسن راوغوښت د مسلمانانو د خلیفه او د عراق د والي لپاره د سرو زرو او جواهرو سوغاتونه ورکړل
او له هغه نه یې وغوښتل چې د ده دغه سوغاتونه ورسوي. ابوالحسن ورته وویل زه په خوښۍ ستا تحفې هغوی ته وروړم. د سیند سوداګرو خپل مالونه وپلورل، نوي مالونه یې واخیستل او بیرته ستانه شول. د دوی له تګ نه څو ورځې وروسته ابوالحسن او د ده ملګري د حج سفر ته تیار شول. په دغه کال د حج د سفر لپاره تر نورو کلونو زیات خلک تیار شول. طلحه او 3 نور عرب د کورنیو د سرپرستۍ لپاره پاتې شول. ځینو عربو خپل واړه کوچنیان هم طلحه ته پرېښودل او میرمنې هم د حج لپاره تیارې کړې او ځینو بیا میرمنې او اولادونه پرېښودل او په خپله سفر ته تیار شول. ابوالحسن اراده کړې وه چې خپله میرمن او بچیان هم له ځان سره بوځي، خو د سفر نه 3 ورځې وړاندې سلما ناڅاپه ناروغه شوه او ده دغه اراده بدله کړه. خالد د شاهین د هغه بچي په څیر چې نوي وزر ورسیږي او له ځالې څخه وتلو ته وزر ټپوي په جهاد کې ګډون ته ناکراره و، خو د مور ناروغۍ په کور کې پاتې کېدو ته مجبور کړ. ابوالحسن وعده ورکړه چې له حج نه تر راستنېدو وروسته به یې د عربو سیل ته بیایي. د رخصتۍ په ورځ د سلما سخته تبه وه. هغه د زیات درد او زحمت سره په بستره کې پاتې نه شوه. د خاوند سره د خدای پامانۍ نه وړاندې په ډېرو زر هغه ته وویل ګوره زه بالکل روغه یم، ما در سره بوځه، خپل عبادت تر سره کړه. ابوالحسن خفه شو، ورته یې وویل